خبره د قسمت ته تا منبر نیولې دی، ملا صاحب ما د زنې سر نیولې دی، زما د خوشپیمۍ وجه ازغی و چې راتلم ما وینګنې که یار رانه صادر نیولې دی، در مانه تورې زلفې دي خورې د یار په مخ، در مانه که مغلو اشنغر نیولې دی، د ژمي شپه دي وي اباده را تر غاړې وزه، ای د ناکامې مینې یاده را تر غاړې وزه، لکه زما پشان رد شوی تنها سړیا، لکه زما پشان برباده را تر غاړې وزه، لکه زما پشان رد شوی تنها سړیا، لکه زما پشان برباده را تر غاړې وزه، نه چا اوږه او نه چا هسې تسلي درکړله، های های زما د خولې پر یاده را تر غاړې وزه، انا پرست یمه په تا به مې شي ماته مینه، د خود پرست د کوسی باده را تر غاړې وزه، او دغه شعرونه نور دي چې جیبونو کې پیسې را سره نشته، د یارانو رابطې را سره نشته، ښکلي راغلل د نږدې نظر مې کم دی، های قسمته نن چشمې را سره نشته، ښکلي راغلل د نږدې نظر مې کم دی، های قسمته نن چشمې را سره نشته، عقیده باندې د مینې پیروکار یم، زما شته خو د هغې را سره نشته، عقیده باندې د مینې پیروکار یم، زما شته خو د هغې را سره نشته، قرض واخلم څه خرڅ کړم که څه وکړم، کرایه د میکدې را سره نشته، قرض واخلم څه خرڅ کړم که څه وکړم، کرایه د میکدې را سره نشته، په کاغذ باندې سرحد و اخیری خط، په کاغذ باندې سرحد و اخیری خط، هیڅ څه غم زده را سره نشته، او ډیرو ډیرو لپټو باندې را تیر شوم، ډک بازار دی خو پیسې را سره نشته، ډیرو ډیرو لپټو باندې را تیر شوم، ډک بازار دی خو پیسې را سره نشته، اوس درمانه خدای ته څنګه مخامخ شم، څه جواز اوس د توبې را سره نشته، د ورځې نه وي خو د شپې راوځي، او ستا د یادونو کاپیلې راوځي، چې ستا خطونه به پراته وو پکې، د هغې جیب نه اوس تسبیح راوځي، چې ستا خطونه به پراته وو پکې، د هغې جیب نه اوس تسبیح راوځي، خلک زما د بزرګۍ قایل شو، د یار په مخ باندې دانې راوځي، خلک زما د بزرګۍ قایل شو، د یار په مخ باندې دانې راوځي، د شرافت ثبوت دا بس دی کنه، ښکلي زما په بهانې راوځي، د شرافت ثبوت دا بس دی کنه، ښکلي زما په بهانې راوځي، چا چې به درس د زندګۍ ورکوو، اوس هغه هم له میکدې راوځي، چا چې به درس د زندګۍ ورکوو، اوس هغه هم له میکدې راوځي، د مازیګر ټیکه زما سره ده، شیخان خبر کړی چې د شپې راوځي، د مازیګر ټیکه زما سره ده، شیخان خبر کړی چې د شپې راوځي، سازش کوونکو کې درمانه یاره، بلا اشنا اشنا سحرې راوځي، اوس هم خوړل کوي، خامار څنګه دی، نه نه غلط شو مزه یار څنګه دی، چې سر اوس هم خوړل کوي، خامار څنګه دی، نه نه غلط شو مزه یار څنګه دی، د کام د خر سودای وشوه که نه، میر صادقان څنګه دي، زردار څنګه دی، دوکې بلار بي دي که لنګې شولې، د ادبارونو کاروبار څنګه دی، د بوډاتوب امسا شته دی که نه، د شهید شوي نکي پلار څنګه دی، چې سرنامې پرې روانې شوي دي که هغه د بر کلي چینار څنګه دی، چې بې له یاره یې ډوډۍ نه خوړه، هغه د زړه پرز بیمار څنګه دی، چا د ګلونو دوکان خلاص کړو که نه، د کپنونو کاروبار څنګه دی، او د ځان وژنې ته مې زړه شوی دی، زندۍ له ستا د زلفو تار څنګه دی، او د سر نرخونه پکې جګ دي که ټیټ، درمانه ووایه بازار څنګه دی، زما او ستا خیالي څنګه به راځي، زما دروغ او ستا رښتیا به دي شي، زما چې خوښ دي هغه ستا به دي شي، او دا ستا چې خوښ دي نو زما به دي شي،
دا پختونخوا ورته جنت کاریږي، خو پختنو لې پختونخوا بدی شي. دلته یو چاور لزړګې مات کړي، اوس یې په نوم باندې وفا بدی شي. او منصور صاحب، هغې په ما پسې جړلې نه دي، زما اوس ځکه دا جړه بدی شي. هغې په ما پسې جړلې نه دي، زما اوس ځکه دا جړه بدی شي. او دا غزل دی چې د تورمخو غلامۍ ته غاړه نه ږدم، دې سرکوزي زندګۍ ته غاړه نه ږدم. خوشحالی که می درور په وینو کیږي، سی به داسې خوشحالۍ ته غاړه نه ږدم. زه به مرما ته به نه مرې، عجیبه ده د پنجاب څوکیدارۍ ته غاړه نه ږدم. زه به مرما ته به نه مرې، عجیبه ده د پنجاب څوکیدارۍ ته غاړه نه ږدم. او ستا جنا صاحب آزاد کړی مبارک شه درمان صاحب، ستا جنا صاحب آزاد کړی مبارک شه. په لمبو کې آزادۍ ته غاړه نه ږدم، کلیواله یو ساده جینۍ به ښه وي. زه په ښار کې ښاپیرۍ ته غاړه نه ږدم، کلیواله یو ساده جینۍ به ښه وي. زه په ښار کې ښاپیرۍ ته غاړه نه ږدم، چې معیار پکې پرېوتی وي اثره. منصور صاحب، چې معیار پکې پرېوتی وي اثره، هرګز داسې شاعرۍ ته غاړه نه ږدم. تصویران واخلا ترا نشاوا.